ډیر برکتناک دی هغه ذات چې هغه پر خپل بنده باندې دغه فرقان نازل کړ تر څو چې د ټولو نړیوالو لپاره آګاه کوونکی وي. هغه ذات چې د ځمکې او اسمانونو د پاچایۍ څښتن دی او څوک یې زوی نه دی نیولی، چې له هغه سره په پاچایۍ کې څوک شریک نشته. هغه چې هر شی پیدا کړ بیا یې د هغه یو سرنوشت وټاکه. خلکو له هغه پرته داسې معبودان ونیول چې هیڅ شی نه پیدا کوي بلکې په خپله هڅول کیږي، په خپله د خپل ځان لپاره هم د څه ګټې یا زیان واک نه لري او نه یې مرګ په واک کې دی او نه ژوند او نه هم بیا ژوندي کول. او هغو کسانو چې کافر شوي دي وویل چې دغه فرقان له ځانه جوړ کړی شوی شی دی چې دغه سړي په دروغو رامنځته کړی دی او ځینو نورو خلکو په دې کار کې له ده سره مرسته کړې ده. لوی ظلم او سخت دروغ دي چې دوی پرې درېدلي دي. وایي دا د پخوانو خلکو لیکل شوي شیان دي چې دی نقلونه کوي او هغه ده ته سهار او ماښام اورول کیږي. ای محمده دوی ته وایه چې دا هغه چا نازل کړی دی چې د ځمکې او اسمانونو په راز پوهیږي. حقیقت دا دی چې هغه ستر بخښونکی او مهربان دی.